امیر خان لالا داغ رحمان خان دے چاچ مونگ تے رزمہ کے خر سولو نا انکار کرو او لالا دے رزمہ کے پکا خسا تو باندے دستخط نہ کئی زمان نم امیر خان دے او کم سڑے چی زمان دا حکم نا انکارو کی نو بیا داغ خلق را پارز خوفناکیم خوفناک غلی شب غیرتا مکا خود دیکان مور وی آغا بی غیرت انسان وی سوک چی دخپل مور سودا کئی سب مرشم خود دخپل ازمک سودا با چلی منکما Thank you.
زما د زړه سر دی، زما ځان دی، زما رور دی، زما وړوکې رور دی. نازی څه سوچ کې؟ تیمورا، مونږ به تر کومې پورې داسې پټ پټ ملاوېږو؟ تر څو چې مونږ لیکېږو نه. داسې مه وایا، یارېږي څه؟ که زما ظالم پلار وروڼو ته پته ولګېده نو قیامت به راشي. نو هغوی به ما مړ کړي که نه؟ ستا نه مخکې به زه مړه شم. ټکوس بیا خلک خو زما د نوم نه هم پناه غواړي. په دې علاقه کې چا کې هم دومره جرأت نشته چې زما مخکې سر اوچت کړي. زما د کور له پاسه مرغۍ هم چې الوزي نو زما د دهشت نه یریږي. نو بیا تا دا جرأت څنګه وکړو چې زما عزت ته دې په بد نظر وکته؟ ولې زما په کتاب کې د معافی ټکې نشته. نن تا هغه کار کړی دی چې یو پلار یې نشي برداشت کولی. بابا مجبورا خلک چې په خپله بې وسۍ ونه جاړي لورې، نو نور به څه کوي؟ څه به کوي؟ مجبوري ته څه مجبوري بابا؟ او لورې څه به درته وایم چې خان څه کړي دي؟ خان بابا خان څه نه دي کړي لورې. څه کړي دي خان؟ تیمور وژنو. سما تیمور وژنو، سما وړکې لوڼې وژنو. زه به د هغوی ټول خاندان ختم کړم. زه به هغوی ژوندې پرېنږدم. زه به هغوی ژوندې په اوړکو سوزوم، په اوړکو سوزوم، په اوړکو سوزوم. الله تعالی دار فرعون د پاره موسی پیدا کړی دی. هغه خو ټیک ده، خو پردۍ دشمنی په سر د اغوستو ضرورت نشته. ضرورت شته ښځې، ضرورت شته چې کوم خلک د ظلم خلاف آواز نه اوچتوي هغه د دنیا نه د دین هم دشمنان دي. دا چې کوې بابا، اخیر تر کومې پورې به د دې کلي مظلومان او دا غریبانان د امیر خان د ظلم په جرم لګېدل کېږي؟ دا ظلم ختمول پکار دي. تر ننه پورې چې سم وشو خو اوس به داسې چر نه کېږي بچی. نن به په جرګې کې امیر خان ته د خپلو کړو سزا ضرور ملاوېږي. ډېره خوږه سندره وایي جهانګیره بچی، جهانګیره بچی ته
السلام علیکم دادا السلام علیکم بچی دا ډګډګې دې مبارک چې داری کړو هغه ته دې وبخلا را دا خو مې بل ورځ ګوړه خرڅ کړې و دا مې واغستو کنه او څه کال خو تاسو ډېره ګوړه شوې ده ما اورېدلې دي چې پوره 50 بورې شوې دي او کنه دا او یا ډېر ښه اوس روان چرته خار تر روانو مله لا مې چلګي مزي وکړو او چې مزي مزي وکړو تاسو ته مزو وخت دی ګوړه چې هم خرڅه شوې ده رښتیا را خار کې کامران ته سوال جواب نه ته وایا او بچه دا خود دیر دا کار خبر اکڑا کنا کامران تا با اوه بچه چی تهیج فکر مکوا اخپل تعلیم کوا او چی چوم را خرچه پیشی که کنا تهیج پروا مکوا بس دخوارا ما چی تا خدیر تعلیمو که او دا دی کلی دا کچره و تانه سنبال که او دا واخلا سپیسی دزان سر سنبال که او کامران نبه ورکی لالا کپا دی پیسو کی او زر روپه زتان که کمانو خیر ده ولی نه تربوری کنا او خیال کوا د ګوري پیسې د سره دي او د خال جیره کې ډېری مستی دي ګوره سره راټینګ کی او د روس سره خلک نه نه د پیداسي کارونه نه کومه ته به وګوره اخواشي مخې نه اخواشي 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 درې شي بیا به مې هېري کې چې موټر سایکل لا ورځه رونو هم غریبانان با تر څو د طالبانو دا ظلم برداشت کوو اخر تر څو به برداشت کوو تر صوبت ظالم تیرینا پسادر کی مخبت کرزو او دا جون با فیر باندی دی رو از داسو نندا سو چکو ہے چنن یو تی مور مرده سبابا بل تی مور مرشی امیر خان خو پا مونگ دا جون تور تم کرے دے دا ظلم انتہائی اکرا سوک دا غپا مخ کی دا حق کا آواز نشی اوچا تولے دا خودے دا پارا دا خپل زرنونا دا امیر خان یرا او باسے او راشے یو مٹے شاہی احمد خانا چې چا ته خدای په قهر شي نو بیا هغه موږ ته په لکه ودرېږي او هغه لکه بیا موږ په ویر کې پرې کوو او ځکه خو بیا خلک زموږ قانون نه یاریږي او مور لا داسې زوی نه دې راوړې چې زموږ مخې ته ودرېږي حکم کو داچی نن میں پکولو خا خا دمن خلاف دا خلقو پا زرونو کے دا نفرت کم اور چتا پل کرے دے نن باغ اور زستا پا وینو مر کو ستا اله الا الله محمد رسول الله خدای خوری دی دیخان پی خوباشی ادو گری شیرین دی ورکری لالا لالا فکر لے رکا امیر خان تا لاکھ تکو سر بابا بابا زستا پا مرگ باندی ده جانما زن جانما ستا پا مرگ باندی ولی چی زخو ده اداس غیرتی پلار دوی ما زخو پتا بانی فخر کوم بابا فخر چاچی ده حق ده پارا اخپل سر ورکو خود ده ظالمانو پا مخی اخپل سر تیت نک بابا اخپل سر تیت نکو زستا از مت سلام کوم زستا عظمت ته سلام کوم سلام او دا قسم خورما چې تر څو پورې مې ستا قاتلان ستا په اخپو کې نه غږ کړي چې ما اور نه بخې ګورې
شبا ونه بخې ونه بخې پلار قبر ته د کوزولي د مخکې پخپله د انتقام اور ته مه وردانګه که زما زوی نو زما رسادر خاطر وکړه او که بیا نه منې نو ځه مورې تېر بدبستې به یې هغه زوی چې د خپل پلار جنازې ته اوږه مر نه کړي خدای مکړه که ته م لکه د پلار په شان د مرګ په خوب اوده شوې نو پلار به دې له حد ته څوک کوځئ بچیې څوک کوځئ څوک کوځئ څوک کوځئ Mori, Mori. Akbar Khan, bache, dakhpal plar de pakhpal las kabar tak uska. Mori sahab, da deje pore laural zama da mur hukamu. Awus bada plar da khawl namakh ba. Dakhpal agar dushmanan toro khawr taras huma. تور خورتا
جی خان ستاسو دا حال دا چا کرے خان زما دشمنانو زما دشمنانو زما کسان مڑک او زیم زخمی کم او تا حسو نک نمک حراما زنمک حراما نیم خان او تا سرندن دا لوز کم چی پدی علاقہ کس تا سمر دشمنان دی یو بمرانا جوندے نگر دی خبردار اخلا مزید اوسن ستا وخبرتنا
جاڑو دشمنان خان دی سبا با دشمنان جاڑی او منگ با خان دو جاڑا ماشنا جاڑا ما پدی دشمنی کے زان یوازیو نگنے دنن نپس پدی دشمنی کے زم تاسو سرائما تو در طول نمخ کے با دلالا زمانت کن نما در زمانت در زیاد تاسو تا پکار در جدا پلی مور افادتو کئی لارشی کلی تھا بولے کہ دشمن دیر ما کار دے ہمیشہ پا شابانی گزار کئی زی بچو اس لخزے پامان لخزے پامان سو
وړم. وجنم خو به دې وژنم خو دومره په اسانه نه. مخکې مخکې شه، منډه کړه، منډه کړه. تم خلاله ما زه درته امر که جاجر مې ته شو کالتو سره وړه، کالتو سره وړه، کالتو سره وړه. او ته پټه خو مې در غورځوله، خو دا ډزې دې نه لیدې. زه چې ځو، زه چې ځو. لا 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 لا. شکر دے کمرانا چې تر اغله ته ډیر بے وفای ښه بے وفا نیم، بد قسمت ما بد قسمت. تا ته څه پته ده چې په ما څه تیر شو؟ ما ته پته ده، خو زما یو خبره یاد ساته، ستا په هر یو غم کې زه ټول عمر دپاره ستا سره ملګری ما. Oh.
منظور شو تطلو نمخ کی متا سره ملاوی دل غختل خود یہ خبر چی بیا با ملاوی گو کنا دا سمونا شاہین ما دا خودینا دا سوال کرے دے چی دشمن نمر رمخ کی ما را چلی مر رانے والی انشاءاللہ اس پا پتا دا غزالیم دا مرگ زیرے زکو ما او انتقام بے سوی خدا کمزوری ضرور دے امیر خانہ خوچی کل پا پختو غیرت کی راشی نستا گنتا بے غیرتا تو لحد تک اس کی بے لحسن بنگلی مات دو اور توپا کی اچھت کو
مرګ دی. نوی جیلر راغلی دی او به دي نسي او بیا به دي په چکۍ کښې بند کړي وروره نو ټوله شپه به در باندې چکۍ تاوئ بلکل د کاره به دي وباسي پوه شوې که نه زه لاړم په مخه دې ښه سلام علیکم وروره وعلیکم سلام په خیر که زما نه څه غلطي شوي نو معافي غواړم ولې چې زما سزا ختمه شوه رستم خان کاکا خیر خو دی که نه ته ولې ژاړې سبا زما د مقدمې فیصله ده رستم خان کاکا په تقدیر کښې چې څه لیکلي وي که نه نو هماغه کېږي دا هېڅوک نه شي بدلولی زه د سزا نه نه یېرېږم ما سره یېره د دې خبرې ده که زه پانسې شوم زما د غریبې لور به څه کېږي زما د خواهې لور به څه کېږي زه د شاګرام اوسېدونکي ما سره دا لوز وکړه چې زما د مرګ نه پس به زما د لور اثر ته یې بچي ته فکر مه کوه رستم خان کاکا همداسې به کېږي دا تا سره د یو پښتون لوز دی د چا چې څوک نه وي نو د هغوی خدای وي چې د مور حرامیان پیدا شي نو هغه د بل لور خور ته لاس اچوي خولې دې په وا کښې که ګورې ته جوړ مونږ نه پېژنې مونږ هغه شرمخان یو مونږ سړی په منځ شلو په منځ اوس هم وخت شته دلته نه واپس لاړ شه لاړ شه او غلی شئ حرامیانو غلی شئ د دې نه خو به ځای نه ځم چې تاسو ټول دوزخ ته ورسوم دوزخ ته ته د رستم کاکا لورې د نن نه پس به ته زما سره زما په کور کښې زما د مور سره اوسېږي خو ته څوک یې زما نوم اکبر خان دی رستم کاکا او زه یو ځای په جیل کښې وو خو زما سزا ختمه شوه زه چې را تلم نو هغه ما ته ووایي چې زما د لور تپوس به وکړې خو چې زه دلته راغلم نو دلته حالات څه ګډ وډو خو زه خدای خیر کړه خیر به شي راځه چې ځو
فکر مکو مورے لالا براشی رکھا اگر اپل کوٹے تو جوار روڑے ہو سابو جیز دی لالا میرا رے لالا شکر دی لالا جستا زمانہ تشتا داؤنی سا مورے شکر دے چی تراغ لے بچے دا سکتا مورے دو زمان خواسی ہم تالا خودے در کری دی کنا ستا دے ویلور ارمانو آغا ہم خودے تالا در کرا آغا سنگا بچے مور خبر دادا چی دادے را غریب جینے دا دادے پلار ما سر پا جیل کیو خوب آغا بانے دا پانسے ہو کمو شو کمو تی جزر اتلما نو آغا ما تدا وسیعتو کو چی زمان یا ولور دا او سیوائی زمان را آغای پتی دنیا کی نور ہیت سوگ نشتا چی کمو تی تا خپل کور تا جی نو آغا دا ما لور با خپل زان سر خپل کور تا بوزی خدی اکرل بچے جانا ما بچے خدای به د پلار د پانسې نه بچ کی دم ستا خپل کور دی سترګې زمان نه یادېږي یا خدایه خیر چې منګیرې مات زمانہ تا پوس کی تسو کی دا بہ زوے مچ دا سوک دا اجرے تکمیتا دا ہا وہ اے یار جان کرا یو خود تو پہر جی کی لا ٹوکیے گی دا ڈیرا معصوم جی نہیں دا سو خون ڈیر معصوم مکنا یار تے دیکھو اس مورا پلان مل شوی دی زمانہ مورا پلان مل شوی دی دا اوس اس یتیم شوی دا یار دا خو اس یتیم شوی دا زو پیدا شی یتیم ما ما تو گرے دا یو یتیم چی بل یتیم سر میراو شی کنا نیو دا سی معصوم با پیدا شی چی اغا تا بایی سو کم یتیم نوی زبار اخبرا ناما ورکو ماو یتیمه یا اللہ پا دی سری خپل رحم کا دا خو دا کار لارو اگورا اگورا کنا اگورا مامون دا بیا دی مون دا دا تا بدتمیزی دا با یو خمی بچ که بو ساده جو بدتمیزی بدتمیزی که بسا کما خوب باش بی خوشا ترگ پور تکا چو دیوی نم گول دا چلو گے دی دا بشر نشم ٹول دا بیلتا نپا چاستر گے نخوگی گے داخل دا جہان کڑما را ٹول دا
پلونګین میولا تر دې کستا پتو مترنګم په مې مګولې پلونګین میولا پلونګین میولا پلونګین میولا تر دې کستا پتو مترنګم په مې مګولې پلونګین میولا تر دې کستا پتو مترنګم په مې مګولې پلونګین میولا در نه جدای مزه پان سره بیا په دې سودای مزه که زمانه شوي زب مردا پس شمخ کله پلونګین میولا که زمانه شوي زب مړ در پس شمګله پلونګین میولا کون تر سیلانه ښکاری تناسکات چې دګر سره کوي غلي غلي پلونګین میولا تناسکات چې دګر سره کوي غلي غلي پلونګین میولا کې بستان ازونه راشه په مینارانه توک دوار سه منګوله پلونګین میولا پلونګین میولا پلونګین میولا تر دې کستا پتو مترنګم په پې مګوله پلونګین میولا تر دې کستا پتو مترنګم په پې مګوله پلونګین میولا څنګه روان شو بچیا نن ما سره موري او نن ما قسم راکي ولي چې نن ما دا قسم خوړلې ده چې نن وزیر امیر خان دا خپل پلان د مر بدل ضرور اخلم ضرور زمونږ د جواره اډا په پمونو والو زولا اکبر خان ته جوړ تا پته نشته چې زه څومره خوفناک سړی یم زه چې یو ځل لیونی شم نو نه په ځان یم او نه په جهان یم زمونږ ومنه چې نه کنه زمونږ نه دې چا پلان نشي بچتوله اے جنه ستا پیش کې زما رول لیونه شوی دی خدا عاشق درې نیم داغ انسانم
پتے روم اوجرا ډېر زر به ټیک شي انشاء الله. وا وا اوف مکه وړل ته درد کنه وا मुस्के
ಶುಭ ಜಾನಾನ ನಮಿ ಪ್ರದೇ ಪ್ರದೇ ಕ್ರೇ ನಮಿ ಕೃಷ್ಣ ಜಾನಾನ ನಮಿ ಪ್ರದೇ ಪ್ರದೇ ಕ್ರೇ ನಮಿ ಕೃಷ್ಣ ಜಾನಾನ ಜಮಾ ಪಾಗಲ್ ಜಾನಾನ ಕ್ರಂದಿ ಪಾಗಲ್ ಜಾನಾನ بس خدای بچ کما لالا او دی جنے بچ کما حیرانی مچی ستا دا شکریہ دت سنگا دا کما ستا دا احسان دا کرز بزا طول عمر یاد ساتما دا تاثر دا اکبر خان لوز دے او پاتشو دشمنان اگوی سر خوب اوز دا سے لو بکوما چی طول دنیا بے تماشا گوری لالا اگر جنگی خان نے میں دا چر سو یو نیم لاکھ روپے راوڑے لے آو توڑ دل تمہیں کراچے تا پیغام اولے گلو چی دا مال پیسے راوڑے گا کنی بیا با ملالا نے گلا نکا ہے دا دے خوک بچے بولے چی لالا دے نا پا زان دے او نا پا جہان په برکت باندې می پریخو دے گرید پریخو دو سڑے نہیں
نن الله تعالی منگ لهم دعوت راکو راجا چه نن منگ دوال دشمنان دا الله پا دے پاک کور کی بمانجا کی پیو سب کی پیوزے ادریگو لکه سنگا جی دوستا اور دشمن پیوزے ادریگی اگر تانا دیا اوری دلی چه ایک سب میں کڑے ہو گئے محمود اور عیاس نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز راجہ اس مسلمان شاہ الحمد للہ رب العالمین یا اللہ زمون دا مز پخپل دلبار کی قبول کی آمین یا اللہ پمونگ رحم کی آمین یا اللہ منافقان تباہ کی آمین یا اللہ دے اسلام دشمنان تباہ کی آمین یا اللہ اس... آخر مسلمان نش کن دا آسمانی تندر برداشت گولے شم دور پر شغلو کی سوجے دے شم دا طوفان مخیتا ادر دے شم خدا دشمن گزار نشم برداشت گولے انسپکٹرا نشم او دی قتل انسپکٹرا زمون دا دشمن دا اکبر خان لاس سنا زمون کا ریوان تا لورا سیدل اوستا ستا دا قانون لاس سنا اگر ریوان تا ولی درسی ولی او برسی خانان او برسی قانون خو ہمیشہ دا دیر و غٹو غٹو خلکو پا مرے کی دا پانسے بڑی اچھوئی دی نا اکبر خان بیا دا قانون مخی تا سشے دے و تاسو فکر مکوے و زپویا شا او اکبر خان پویا شا انسپیکٹر سیمنا آتا چا خبرا چی دشمن او ماربا دبل چا پلاس دا وجد دی بخپل لاس بای وجد دی اوز با اکبر خان قانون نا منگ وجدو منگ دوست ریش شمشیرا جلالا دالی چرتا دی Thank you.
لمن کی دا گلونو رنگ بدل شی حال تپا چمن کی دا گلونو رنگ بدل شی حال تپا چمن کی دا گلونو رنگ بدل شی دلتا چی زشنا شم دا خندانا او زنگی گم لالا بی خبارا شم دا زانا او زنگی گم لالا بی خبارا شم دا زانا او زنگی گم چه قاتلانو سیگی حال ته قانون ته اجازه تاخیستو ای ضرورت نشتا چرت دستا زوی زما پزه کی دی قانون ته ستا دا زورنو دا مجرم ضرورت دی او تر کم پوری چه ستا زوی قانون ته دان نیوالا کرده دا غی پوری وست ما سرا پتانه کی ناسته او دریگ اسپیکترو که زما موز دی لاسوات چولو جونده با دی پدی دلان کی خاک کما چه زمان مور تانی تا نشی بود لی دیر گرمی دا ستا پا دی وینکی دا گرمی با دستانو باسما بلدارا وینی سه Oh!
څنګه مو پیښو کال مکوا انسپکټر دا را ته وایا چې زما دشمن دې مړ کو او کچوندې مړ بشي خان کله مو مړ شي دا قیامت پر مو مړ شي زما خیال دې انسپکټر خط شوی جوړې لالی باچا دومره پاسانه نه خرڅېږم لږ د قانوني کاروای انتظار دی چې کله فایل جوړ شو دی به زه تخته کړم زه نور انتظار نشم کولی انسپکټر زه به اوس دی هم دلته وژنم دلته د خدای خاطر وکړه خان داسې که دې دې دلته مړ کو زما نوکري به په خطره کې شي خبره اورې دې به زه سبا سهار وختي د تانې نه بهر پولیس مقابله کې مړ کړم نو بیا یاد ساته که دې تا مړ نه کو نو زه به تا مړ کړم تا اندرا گوزکا گوزا گوزا در دا وګورا دا هغه میدان دی چې ستا پشان ډیر ځوانان دلته ما د مرګ په خوب د کړی دی کنن په منډه ځان بچ کولای شي نو تختا او تختا او تختا اخته او تختا او تختا حیرانېږم انسپکټرا حیرانېږم کله دا بھائی واری او کله دا دادا نن ستا د دې دادا وار دی اوس وایه انسپکټرا چې تا په دې میدان کې ډېر بې ګناه خلکو له منډې ورکړې دي او ډېر بې ګناه خلک دې وچلې دی اوس ته دا خپلو ګناهونو کفاره ادا کړه که په منډه باندې ځان خلاصولی شې نو منډه کړه منډه کړه انسپکټر منډه کړه I'm not gonna lie.
لاسونا زمو غریبان تم رو رسی زما لاسونا مات کم تم لاسونا چه زمان غریبان تراسی اوز بزار پر خان دا دشمنه پا خوان پویون چه دشمنی ستوی ورشی او دا آقای زد رو چکی چیزه ده انسان بینا توی نکم دنبال خوب نرازی تبو دکیگی امیر خانا نن پخپل نرم بستر نا دا قبر پا خوفنا کو کیلو کی بودا کی گئے او گرا تا مرگ تا مخامخ تے نن بد زمان جندی لاردشی اس کو دیکھ ان رانوں چیزا مامینہ تاثرہ پر اشتیادہ
पागल जाना ना।